ته ویل چې مزه پاتې شو سر ورته وکړه وما ورته ویل زمونږ د ملګري بیا خصوصا زمونږ طلبا زما په حوالې سره انتهایي د جذباتیت اظهار کوي تاسو دې نږدې علاقې کې مخکې کال ما یو چا ته ټایم ورکړی و دی بیمار وم د بیمارۍ د وجې نه نه وم راغلی وم هغه ملګري بیا ما پسې ټلیفون وکړو ماښام ته ما ته ویل ته خو رانغلې ما دومره انتظامات کړي خو زه آینده به پنځپیری کېږم بس مجبوري وي هغې ته ما زه به حاضري ولګوم انشاءالله العزیز بیا به راځم محترمو د هغې په بنیاد باندې مختصر څو الفاظو کې خبرې پیش کوم بیا به زه تاسو نه اجازه راکړم زه به انشاءالله محترمو دې وخت کې عالمي سطح باندې چې تاسو وګورئ د حق او د باطل په منځ کې یو مالکم ګرمه ده د حق او د باطل په منځ کې یو کشمکش جاری دی یو طرف ته اهل کفر ولاړ دي اهل باطل ولاړ دي یقینا د هغوی سره وسایل اسباب هم ورسره دي د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت هم ورسره دی د هغوی سره مادیات هم ورسره دي هغوی غواړي مسلمان تهذیب تباه و برباد کی هغوی غواړي د مسلمان عقیده او نظریه تباه و برباد کی هغوی غواړي مسلمان د دغه مسجد او مدرسې نه کټ کی هغوی غواړي مسلمان په خپل علماء حق باندې برزن او بې اعتماده کی لیکن محترمو بل طرف ته په مقابله کې دغه علماء کرام ولاړ دي دغه مدرسو والا ولاړ دي دغه درویشان ولاړ دي چې یقینا د هغوی سره وسایل اسباب هم نشته دی د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت هم نشته دی هغوی د مشکلاتو سره مخامخ دي لیکن محترمو کله چې تاسو په دغه معرکه باندې نظر اچوئ انشاءالله العزیز د تاسو ضمیر به د دې خبرې ګواهي ورکوي چې د حق او د باطل په دغه معرکه کې فتح د دغه الله والاو ده فتح د دغه درویشانو ده فتح د دغه علماء کرامو ده او شکست د دغه کفر دی انشاءالله محترمو یقینا دې وخت کې د دین ګڼې شعبې کار کوي تبلیغ د دین شعبه ده سیاست د دین شعبه ده جهاد د دین شعبه ده تصوف د دین شعبه ده لیکن محترمو دا مدرسه شعبه نه ده دا مدرسه مرکز دی دا مدرسه د مور حیثیت لري دا مدرسه کارخانه ده دا مدرسه فکري ده که دا مدرسه آباده وه بیا به د دین ټولې شعبې آبادې وي انشاءالله که دغه مدرسه ناکامه شوه ده دغه مدرسې باندې خدا نخواسته خزان راغی بیا به قسم دی محترمو د دین ټولو شعبو باندې خزان مې الله دې راوکړي تاسو وګورئ شاته ماضي باندې نظر واچوئ کله چې انګریزانو فرنګیانو زموږ په تهذیب او کلچر او ثقافت باندې حمله کوله هغې اولنی ټارګېټ دیني مدرسه وه د هغې اولنی ټارګېټ زموږ ستا دیني درسګاه وه لارډ میکالي نصابي تعلیم جوړ کړو د علیګړھ په نوم باندې سر سید احمد خان د هغې هندوستان کې بنیاد کېښودو هغوی چې کوم نصاب درسې د لارډ میکالي والا راوړو هغوی ظلم دا وکړو د هغې نصابي تعلیم نه قرآن لرې کړو هغې نه احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم لرې کړله هغې نه فقه لرې کړله هغې نه د دې کوم بنیادي مضامینو هغې پاک ختم کړله لرې یې کړله او د هغه نصابي تعلیم په بنیاد باندې هغوی دعوه کوله هغوی د دې عزم اظهار کوو ملت بر صغیر مسلمان کو په مستقبل کې په نامه باندې مسلمان وي لیکن د دې عقاید نظریات به د یهود او د نصارا وي د دې رسومات او اعمال به د هندوانو او د سکانو وي او هغه نصابي تعلیم اکبر آبادي مرحوم چې کله وکتل اور نہ روح کی شکر کری وا میں نے دیکھا ہے کہ پیشن میں الجھ کر اکثر تم نے اپنے اسلاف کی عزت کے کفن بیچ دیے نئی تہذیب کے بے روح بہاروں میں اپنی تہذیب کے شاداب چمن بیچ دیے علامہ اقبال سے کہا جاتا تعلیم مسالات کو کہتا اور نے شکر کری وا تم تمدن میں نسوارا ہو تو تہذیب میں غلور اور ان مسلمان کو دیکھیں گے تو شرمائیں گے یہود اگر نصابی تعلیم ہو سبھی کے مسلمانوں تہذیب تباہ کول غوښتل اگر نصابی تعلیم ہے مسلمانوں باندې مسلط کو لیکن محترمو علماء دا پہ نشویدو علماء دا پہ احساسی شکار نو گرزیدلی اگر زمانہ کی قاسم العلوم والخیرات حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوفی رحمہ اللہ دا
دارالعلوم دیوبند بنیاد کېښودو او هغه دې کوم مضامین چې علیګړ نه ویستلی شوي وو هغه مضامین یې راوړله هغې د دارالعلوم دیوبند نصاب وګرځوو اولین حیثیت قرآن ته حاصلو سنتو ته حاصلو فقه ته حاصلو نور مضامین یې د هغې لپاره بنیاد د هغې لپاره د هغې خادم وګرځوله او محترمونه د دغه نصاب بنیاد یې په هغه اخلاص باندې کېښودو هغه للهیت باندې کېښودو هغه حوصاري باندې کېښودو چې نن کم په مشرق مغرب شمال جنوب کې وګرځي انشاءالله العزیز د هغه اخلاص ګمهیم دا ضمیر هم ورکي پیر طریقت مولانا پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتهم العالیہ سفرنامہ میں کہتا اگلی کی وہی دا دنیا خیلی حدود تلاڑم کمزی کی چرا دنیا حدود ختم شوی ہو لرزی کی اور دینی مدرسہ آگی کے درسی نظامی اموا آگی کے دین تو آگی کے علمی طور شعبے موجود ہوئے دیوئی ماں چکلہ دامی سر تعلق ہوکو نبیو تعلق دا علماء دیوبند سر ہو اگر نصاب دیزی طرح رسے دلو شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی سے دامت برکاتهم العالیہ مخبر درم صبر نامہ صبر در صبر کی لگی انوی دنیا میں زیدہ لارما کمزی کسی میں یوخ پول انت ایک تاریخو کمزی کسی میں بلخ پول انت دو تاریخو انا دنیا خیرنی حدود و خیرنی پاسی لے گئے دیوی نیزی دجنہ کے لرا غلم دلتی مدرسہ دا بخاری شریف الاخیری حدیث درس دفارہ غلم دام دا علماء دیوبند اگر بچیو اگر روحانی اولاد و جدیزی طرح سے دلیو لادا میں نصاب تعلیم فارغ التحصیل علماء لادا میں مدرسے فیسو لادا علماء دیوبند فیسو مدینی منوری دلال رسول اللہ مخی دونی میں درے میشتے مدینہ منوری کیوں الدسور عزیز امام زبان عرب عالم عرب شیخ ارکان مدنی حفظ اللہ التے مدرسہ و مدینہ منوری کی زیخبری مدرسی تراوستم ماتے ایک کلاسون را خودلا غلام نماغ تردور حدیث اپوری ما کلاسون وکاتا عرب طلبا پکی نازو اے ماتوئی اس نازو دا پاکستان دا پاک المدارس نصاب مگا بڑے دے ارمی عرب طلبا تر غلام تردور حدیث اپوری پڑا لگو ماتے زمون کر اردو علم امرخ را خودلا آجی دا اردو پارسی اردو کتابون را خودلا ماتے ولدامون عربی تا ترجمہ کرے عرب طلبا تر پڑا لگو قسم دے رسی کی زمان سرا بے اختیار مولا قاسم نانوتی خلاص سلام پیشتو اللہ دا پکب اخلاص باندے ہو اللہ تعالیٰ بنا مقبولیت ورکولند رسول اللہ وطن ترا ورسے دو نبی علیہ السلام کلی و مسکن ترا نصاب دا ورسے دو اگر فیض دلتی ننچاری و ساری شو ہم دلو رسو کی مدینہ منورے کی مسجد قبا ترا ولم زمان زبان ماسر رسرو ماتے زیرہ حدود کی حکومت دلال دی غلطی ترک حکومت بازی نخی بریخی دی دیسی کی اور تصوری دوال طرف دور کرو ماتوئی دا گوری باوتے راو ماتوئی دا علامر دیکھ خبری نشتا اللہ پیغمبر بد حقیق اور اس کو باتا راتلو دو رکات نپت بے کول اگر زیدار نبی علیہ السلام و بدیسی کی دو رکات منزو کو بے بدل دی نافسو اکثر ملگری نامدد ہوئی اسے پنزے ہوا غزے اور تنو معلوم زودری دم دو رکات میں وقت لگا بے میں دعا پا قصیبہ میں وقت لگا بے ناسم ذکر اسکار کے مشغول ہوا یہ طالب راگے اردو کی ماسر لگی آدھے ماتوی لگ زیبر نکیرا مورتل زیدر کوم تلکینا مورتل لکم سیئے ماتوی دا بنگلادیش مورتل سکار کے ماتوی سالی سے تعلیمی ہم شمگم درجہ ہم تعلیمی ہم مورتل مدرسے کی کم سی کی دا ماتوی انگلینڈ کی دا مورتی انگلینڈ کی مدرسے اشتدے ماتوی اور تبلیغی جماعت سر تعلق ساتھی در ایوان شاہ دے ماوی اللہ بکر اگر نصاب انگلینڈ تبرسے تو لفیز انت جاری و ساری دے بلکہ ماجی کے لخبر مطالعی توسط ورکو ماجی کے لخبر نظر توسط ورکو قسم دے بیا ماہو کہتا فرانس کے اندر گلشنون آباد دی امریکے بزمے کی ماباد دی امریکے بزنگلاتو کی ماباد دی پاکستان کلی بکرے دیہات پا دیہات کریہ پا کریہ یہ قرون پا سرونو کی اندر دستر بندیانی شروع دی دامے پرون گرم دی نمدار دی خبری گواہی ورگئی چکم جنگ ہندوستان دزمکی میں تحصیبون شروع چلے ہو یہ طرف سر سید احمد خان اگر انگریز دلار نکاری نصاب را بڑھے ہو میں طرف تمانا قاسم نانوتی رحم اللہ اگر مدینی منورے اگر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نصاب را بڑھے ہو اگر تحصیبون ٹکرام
شروع نم د تهذیب په جنگ کې مولانا قاسم نوزل مولا روحاني بچي زړه دیوبندیا کله په کله کو سبب باندې لګیانې د تهذیب په جنگ مخوړان دی وسی الحمدلله محترمو دا نصاب ورزنه رسېږي دا تاسو ته په نظر راځي د تبلیغي جماعت په شکل خو هم ګورو دنیا کې ګرځي د الله د دین پیغام خلکو ته ورسوي دا مولانا الیاس کامل لوی رحم الله هغه نصاب فاضل او د دروم دیوبند فاضل او دا هم کې د دنیا کې ګرځي د جهاد محزون آباد دي ولکه زه وایم هر مدرسې د ټاټ او د چټای د تعلیم ته اعزاز حاصل نه فخر دی هندوستان ته برطانیہ راغله د سپر پاورو الله د ټاټ او د چټای په تعلیم په اصول باندې علماء دیوبند د بچو په اصول الله برطانیہ ماته کړلا وخرانه د وخت د سپر پاور روس راغی افغانستان پسمکه حمله وکړه الله د مدرسې او د ټاټ د چټای د تعلیم بیا را پاسو د وخت د سپر پاور د په اصول باندې مات کو وخرانه د وخت د سپر امریکا راغله چاچی دا غلط حکومت اعلی ناره لګولې چاچی دې لوی دعوی کولې الموم افغانستان په شپږ ګټو کې مفتوح جوړو دلته پر فتح جنگیم چتاو الله د ټاټ او د چټای د تعلیم په لاس باندې علماء دیوبند د بچو په لاس باندې هغه د وخت سپر پاور له مغلولا هغه زیر الله رب العالمین غرور ما کو قسم دې رسول نه تعالی مسلسل عالمی برادری ته چغې وهلې دې تعلیم ته وایي چې مذاکرات تر سره کېږي هغه تعلیم نه د مذاکرات او خیرات وکړو او ان شاء الله العزیز هغه ورځې نږدې دي چې امریکا افغانستان په ځمکه باندې د روس په شان د ټوکړې ټوکړې شي دا د افغان د ځمکې نه د ذلت سره د شرمندګۍ سره د رسوایۍ سره وځي او د افغان په ځمکه باندې یو ځل بیا د اسلامي خلافت جنډه اوچته شي ان شاء الله इंशाअल्लाह तालिबान दारवान की भी इमारत कायमी की इंशाअल्लाह मजबूर इंशाअल्लाह खुदाई ورته کنا زموږ د ټول عمر د زړونو امیدونه ورزوګانې دي د علماء او طلباء د دې درویشانو جړاګانې وي او زاری وا الله دې دا قبول کړی دا انشاءالله العزیز یو ځل به عمارت قایمي کی انشاءالله موږ یو خبر رسوږي تاسو پیژنئ چې څوک مخفي پیژنئ وسپوري چې د قوم تر توحید او سنت د اشاعت په نوم دوکه ورکول قرآن او حدیث په نوم چې د قوم ته دوکه ورکول طالبان حکومت باندې یاد شي یو بدل کوي بدعتيان حکومت ته بدعتيان لیکن خبره څنګه امیر المؤمنین مجاهد مولا عمر سے رحمه الله اسلامي ای په وړه خو په ټولو د منور اسلام الزام د بدعتيان حکومت چې کله د مولا عمر سے رحمه الله حکومت ختم شو امریکا راغله ما کتلی قسم دې سواد کې عمر طالب بل ورځ مې کمن شهر کې جلسه و دنیا په زرګونو طلباو طالبانو ته موریات نو یاد خو دي عمل ته عمل دا پښتریان طالبان بسې باندې یو دومره خوشاله ورکم چې دا خو پټې وړې په تاسو کې کله کې نو تلوي لبرتيانو چې دا وی کومه کړه شو امریکایان را دي د لپاره بیا رحمت الله خپل سامانونه تر بسترو پورې قرآن مجیدونو نسخې او سره دې په دې ټیمه خرڅولې یو بیاز ورنامه راستلې په دې کې ما سره پروت ته په تور ته یو بیا روان دي امیر المؤمنین مولا عمر رحمه الله حکومت کې مطلب هغه عذاب وري ځبا چې کله دا دیو امیر المؤمنین کړځي سره راځي ټول ورته باندې پاس ده الله دې زړه کې ان شاء الله دې سترګې دې روان دي بیا وي مونږ دا مولا هبت الله سے د عمارت پلاس باندې به تونن صاحب ماته چاوي بلاره مونږ پیغام ریکارډ او دې نام د پاره فخر خبره ده چې موږ مشرکان کافران ویلا تر اوسه پورې د جهاد په سبب کې انتشار جوړ کړو
تفریقې دپاره د کفر دپاره نن بیا مجبوره شو چاته چې مشرکان ویل هغوی په لاس بیا خلک جهاد کوي الحمدلله محترمو دا هغه خلک دي دا د وخت حکمران ته ضرورت دي تاسو کتلي وو په دې ملک کې د تهذیبونو جنګ شروع همدا شیخان مې ورته رپورټونه کې ورته راړو ته هارونه وراچول کتلي مو مخکې ګام تاسو کتلي وو کله چې د منبر او د محراب د ازادۍ سودا کې د بغسر لوبو باندې نو مې ورته امامانو د تنخواګانو ویلي او هغه د امامانو تنخواګانې نه وې هغه د منبر او د محراب د ازادۍ سودا وه ما ته فخر دی په خپل دغه علماو باندې یو په 3000 روپو باندې ګزاره کړې ده د دې بچي وږي شوي دي خو دوی د منبر ازادي نه ده خرڅه کړې یو د محراب ازادي نه ده خرڅه کړې او نه به خرڅه انشاءالله هغوی اخبارونه ورته دي ونیولي دغه زمین خرڅ بس موږ خو یو د تاسو په کې هغوی چې ورته وکړي دا به چې دا خو هېڅ کار نه هغوی ته هم پته وه اخبارونه یې پسې واپس کړل ځای کړه چې هغوی یې لاندې تاسو ته نه راکړل 10,000 روپۍ هم ورته نصیب نه شوې ځینې جوړ شو الله دې موږ د دغسې زمین خرڅ علمای څوک نه وساتي د محترمو کې د جهاد محاذونه آباد دي هغه د دغې مدرسې د فضلاو برکت دی د هغه نصاب د تیار کرده بچو برکت دی نن که تاسو ګورئ په دې ملک کې د ختم نبوت د ناموس رسالت مسله راغلې ده هغه زمانه وه دې وطن کې قادیاني د کافر ویل جرم و امام شریعت سید عطاءالله شاه بخاري عدالت راوغوښتو ورته ویې عطاءالله شاه اشاجي ځای په ځای باندې د قادیاني د کفر نارې ته لګې امام شریعت سر کی سترگی ورگلی اور تو ہاں میں نے کہا ہے اور جب تک زندہ رہو انشاءاللہ پاکستان کے چوک چوراہے پر قادیانیت کے کفر کو بیان کرتا رہوں گا اگر زندہ نہیں رہا تو میرے قبر پر آؤ قبر پر کھڑے ہو کر کو انشاءاللہ میرے قبر کا ذرہ ذرہ پکار پکار کر جواب دے گا کہ قادیانی دنیا کا بدترین کافر ہے سبحان اللہ مولانا محمد علی جلندری رحمہ اللہ سب طرح میں بیان تھا جو پولیس افسر ورته کاغذ ورکړی زنجیر قادیانی خلاف سموا حالات خراب دي اور دې حالات خراب دي تاسو کنټرول کړئ کنه یو دې زموږ د قابو خبره بهر ده مولانا جلندری سټیج پر خو د مسجد ته راغی 20 منټ خپل وصیت نامه ولیکل سټیج ته راغی وی فرمایل ودرېدو ها ها اگر انہوں نے قتل کرنا سیکھا ہے تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کی ناموس کے لیے قتل ہونا سیکھا ہے ہاں ہاں اگر انہوں نے ہماری زبان کو درندگی سے روکنا سیکھا ہے تو ہم تو رب محمد کی قسم ہم نے حضور کی ناموس کے لیے قربان ہونا اور شہید ہونا سیکھا دادا علماء دیوبند بچیو اس ہم نے اخیرہ اجلاس شروع مفکر اسلام مفتی محمود فرمائی رسول گھنٹے اجلاس وشکلو بدن میں دی خوبون تکی کیفیات والوقف شویدہ بالکم المومنین عائشہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ خوب کی راضی ماتوی مفتی محمود ازر پاسی کا دا قادیانیان زمان سر زمان عزت صادر در کول غوڑی مفتی محمود ازر پاسی کا مات زمان عزت صادر را پسر کا ویلی سبر اجلاس شروع شکو بدن میں دی کیفیات دی قادیانی کے دام میں رالا گستو اخلق میں مخاطب کرالا موتی تاسو قادیانی نبی منی فرماتا ارکان میں منگے نہ منو موتی دے حکمن کتاب کی دیکھیں سوچے مان نبی نہ منی اگر کنجر و خزو اولاد دے اگر زیناکار و خزو اولاد دے مفتی محمود رحم اللہ بہر رازی اس ہم نے اجلاس ختمی کی قادیانی دا کابدہ عیم مکابر اپنیت منصوری کی باہر مولانا سید یوسف بن نوری رب تشرف سجدر آہ جاری کئی یا اللہ نمبر پاکستان دے سمرائینا قادیانی کابر اپنیت منصوری کی یا بردیز نظم جنازی انچلی کی رب بابر صورت کو ارتبندون اشترے مفتی محمود رازی اور طوی حضرت سر اچھت کئی رسول اللہ نے عزت کا وجب مبوگتو قادیانی بلو نکو دے لو سبحان اللہ ننو کتازو گو رئی زموستا حکمران د مغرب نه مجبور دي کله زموستا په نصاب حمله کله په ختم نبوت کله په ناموس رسالت حمله کله په مدارسو په نصاب سره چیړ چاړ ای سمرو کې درنه او بهر زموږ علما د جمعیت علما اسلام په شکل کې د دیو ګریوان تلاسونه وراچي د دیو په سترو کې سترګې ورکوي اسام د دیو تر اوسه پورې مخبرو غلط وظایمو کې کامیابۍ ته نه دي پرېږدي نه به نه پرېږدي انشاءالله محترمو دا دیني مدرسې اور ان سے تاسو دیو خبر وکم پورا په داوی سره کو
उनके बदे मुआशरे की मुख्तलिफ तहजीब पेजनो हलाल हराम पेजनो दर मदरसे बरकत जेवना के तनाड़ एक पहुंचा था ना तो पैदल सफर में घुसो कल मख्त में अजमान में जुबान में तो वही मेरा तजी कम सीधा लगा ले अगर दुनिया पर टोल की जो चल जरूर कम दिला पाने की दोनों नंबर चल सके वापस ही में वाह माते युकोर राहुतो मातो इला कोर गोरी और तेरे गोरम मातो इला को गोर दे पलियों बच्चे रुस्त हो देखो इन बच्चे को हम डॉक्टर शी अगर बच्ची मेडिकल वो डॉक्टर सोख बन के लिए वतन तो वापस आ गए मोर प्लार वाला परिश्रम से कर से दम एक आता का बच्चे मोर प्लार तो वही और कई बाबा बाहर परिश्रम से सर कर से गई अखमल खोर ते इशारे गई कई दाखिल सिस्टम दा तकसर स्पिनम दा समा को हम दार न हो के ना बाहर वाली कर से ये मुआशरे की हलाल और हराम होना तस्वीर ले सब कुछ उसे ताज़ होते हैं ताज़ हो रही वतन दा मुल्क जमूर मुसलमानों दे अल्हम्दुलिल्लाह खबजूर बाहर दुनिया तलाशी ज़ख्तर एहसासात करते हुए जिक्र हम बाहर लार्सन का मुल्क था वापस से रज़म मुसलमानों को मुल्क से वापस से रज़म ज़मान एहसासात जारी जब जिक्र हुई पाकिस्तान बज़लार से वो पाकिस्तान खाओ खुदाम कम खाओ पूरी दुनिया की सुन्नत और नबी अलैहिस्सलाम द पारा दीन द पारा अबूर कर से दे वो दा ज़मून वतन दे ज़मून मुल्क दे पाकिस्तान जिदी की सुन्नत महफूज थी जिदी की शायरुल्लाह महफूज थी जिदी की दीनी मदारिस उलमा महफूज थी अल्लाह ने जमून दे वतन की हिफाजत की आमीन दा वतन जमून मुसलमान वतन इकिदा कॉलेजों ने इकिदा यूनिवर्सिटी ने दा मुसलमानों की दारी उस्तादान मुसलमान दी कम बच्चे जो और जमा उस्ताद मुसलमान दी लेकिन सो जरा मुसलमान मुल्क मुसलमान इदारी के मुसलमान बच्चे मुसलमान उस्ताद का मकाम नास दे दौलत यार रज़काल पीर की अल मुसलमान बच्चे ने मखबल मखबानी रसूलुल्लाह सुन्नत के रवा निजाम बनी खाली दत्ता पगड़ी बात में शर्म मर्जी दत्ता सुन्नत ने नफरत की नस्ब जमा आई कल दी उस्ताद दे शागिर्द के लिए रिश्ते की रवा खराब आई कल वो तदाबीरी पगड़ी मवा यकीन मानवी और इधर तरफ से शिक्षा होती है ये बोली की वो इसमें मुतरमदा मगरिबी निसाब तालीम सरार की समस्त बच्चों तरफ से तो तारीख को रेशा उस वक्त की मगर तुम्हें बल और जम तफसीर तज़किरा के वाला जमा तालिबाई वक्त जर निखबल तारीख खुसूसन दे तेरी सदी दे उलमाए देवबंद तारीख सरा जदीर वक्त देर ज़ियाद व बिसर बात शवे मसलन मखबल रजिस्टर ला सरो अताज अख्तर रस्म छुटियाने गए माँ बाप रात से वो में कतल जान से मखबल रजिस्टर के बाद सुन और मखबल रजिस्टर में मखबूल तब सुमर नजर वाच हुई पता जब 13 सदी की ज़मीन तहजीब बांधी हुई हमला करी वाला अवल इतना दीनी दरसगाह खराब करी हिंदुस्तान के 1857 में रुस्ता यूं पत्रों कालों की तो कुरान 3 लाख मुस्लिम जमा ले गई वसवे से 3 लाख ये वाला की ऑपरेशन शुरू हुई और पकोर तारशील तो कुरान मुस्लिम जमा फीस ये वाली मोटमा की दौरे में रोटी प्रदेश के और तीन जमा के उस वजवे मुसलमान दलास का कुरान खलो अगाली मोटो थोड़ा सा सब्र कीजिए बल अगर मासूम बच्चे आवाज और हाफिज कुरान उड़े वसो उठे बेटा शुरू कीजिए तो कुरान 30 सिपारे हरी सिपारे नहीं हुई उनको और तिलावत का सबारम या और आलिम हुई इधर नुस्खे को बता सुवस वसवई अगर का रसूल को बता सुवस वसवई कसम ने कुरान सिर्फ इधर नुस्खों का रसूल नामा रहा कुरान सिर्फ और सिर्फ रवा दे कुरान को सरगुन लगुन सिरों के महफूज तेरा सिरों सर वसक हुई ताऊ तो पता नहीं तेरे रकम हाफिजान से पारी दी की पकड़े तो सही कसम दे दा यू बच्चे तो कुफर द पार दे तमम न कम न और से तबो से वो मालूमात है उधर हम मगरिब यूजी न मोहतरम और नेमत कर लोग तवख्त मोहतरम 1857 में रुस्ता और सबीर की बेल खिलाफत सुरमन रोश दवल और 1857 में रुस्ता हदीस तहरीकात में शरीद दरलोक देवबंद बानी मौलाना कासिम नूरी मौलाना ये गिरफ्तार में लफार और बच्चे बहुत वही है तशद्दुद कई बताओ मौलवी कासिम कहाँ है उसके ठिकाने कहाँ है उसके साथी कहाँ है खत तशद्दुद वो सूरज देर शुरू
عالم ورته وایي درو به خیر خو زما یو شک دی هغه پوره کړه دې څه شرط دی تاسو ما ته توجه شته تاسو خدای په کور لاندې ناست یې زما د میاشت نیمه تقریبا چې اکثر په دې اخوا پټه باندې وه یو ځګر جمعې شپه وه شام کې ماسخوتنی و یخني یم زه بیان ته راغلم او هغه د بریلیانو علاقه وه اهل بدعت ډېر طالبان راغلي وو دنیا تېز باران راغلی شو ما د طالبانو ته ویل زه په دې زړه کې شرمنده وم ما مې ته اوس بیان ونه شو د خلک نیمه کې لاړ شي خو د اهل بدعت به څه وي چې دا دیوبندیان دې ته ویلی کېږي زړه کې پیره کې طالبانو ته ویل نه څنګه چلته ما ته شروع کړه تا ته راغلي ما ته راځي نه شروع کړم او بیا په نیمه کې یو ځینې پاسېږي ما ته ویل نه دا باران دی ګوډو باران کې دلته نه شو یقین وکړه باران چې را روان و د طالبانو د اوبو دغسې پیلې روان دي او دا تر اخره پورې دومره په جرأت سره ناست و قسم دی ما ته د ټام خلکو ته سلام کړی مثلا تاسو باران ته نه ناست یو وخت نه پاسې بل توضو ما ته وکړه نور څوک پاسېدو ته نه پرېږدي ټیک دی که نه هغه جواب خو راکړئ تاسو که خبرو باندې تنګ شوی چې په دې سي بس نو زمونږ نړۍ نور کار نه کوي والله که مو زور اخیستلی ده په دې بس توجه شته دی جواب د سترو ښځو راکوئ شاید تاسو مستری شوي زه چلو زه کوشش کوم خبر را مختصر کوم دی ورته وایي ورته دا بچی زما د مخې قتل کې زما شرط دا دی زما دا بچی زما د مخې معصوم بچی قتل کې شهید یې که بیا مې در وخېم ما چې کله دا واقع کته زما د زړه ټک ډارې کړي خدای پاک خلک د خپل اولاد د حفاظت لپاره څه څه نه کوي دا ورته په خپله وایي زما دا بچی قتل کې زما د مخې تا څنګه خبره کوي هغه بچی ورته قتل کړو هسې تاسو ته مسلمانانو هغه عالم مخې ته چې راغلی حافظ قرآن معصومه بچی قتل کېدو بس لږ څه تېر شوي ورنه قدري ونه کوي دا دین دغسې په اسانه نه دی راغلی قسم دې د دې لپاره د ډېرو پلارانو مخې ته بچي قتل شوي دي د دې لپاره ډېرې میندې کونډې شوي دي ډېر عزتونه تار شوي دي ډېر بچي یتیمان شوي دي ناقدري ونه کوي ورنه قسم دې بیا به د قیامت په ورځ دغه خلکو لاسونه وي زما ستا ګرېوان به یې دا لاره پیدا کړي د دې ورسې حفاظت وکړئ حفاظت دی ورته وایي هغه بچی ورته قتل کړو دی اوس وکړه اوس ولګوای دی ورته اوس بالکل نشي کېدی ورته ولې نشي کېدی ورته وایي تر اوسه پورې دا یره راسره وه هسې نه ما په ظلم تشدد سره شهید کړې بچی مې د خورین منظر نه ونه یېرېږي څه حالات درته در بیان نه کړي هغه یې مې ختمه شوله اوس مې که بدن 100 ټوکړې کولی شي 200 ټوکړې که په انشاءالله یو هر به درته ولري سبحان الله دی ورته وایي یا اخر وجه سره څه چل شوی ته دومره کلک ولې اوس محترمو دین دپاره وینه ورکول مال ورکول قرباني ورکول دا صرف مسلمان قوم کولی شي بل څوک نشي کولی دا هغه څوک کولی شي چې په الله باندې ایمان لري یوم یقوم الناس لرب العالمین هغه څوک کولی شي چې په جنت او جهنم مني قبر او آخرت مني مدرسې ته به ځای څوک ورکوي پیسه به څوک ورکوي بچی به څوک راولي څوک چې په الله باندې ایمان لري مادیت پرست دی نشي کولی دی ورته وایي خیر ولې ته ولې دغسې کېږې دی ورته وایي زما په سینې کې ایمان دی او زما ایمان او اسلام ما ته د دې خبرې اجازت نه راکوي چې زه د اسلام او د مسلمانانو سره غدر او غداري وکړم د انګریز دا تفتیشي افسر دی حیران شو د ایمان څه شی دی چې مسلمان دومره غټې قربانۍ ته تیاروي زموږ تبلیغي ملګري وایي که نه یو سړی چې قرباني ورکړي الله په دې قربانۍ باندې بیا نتیجه مرتب کوي د قومونو قسمتونه چې بدلېږي د قومونو د قسمتونو فیصلې چې کېږي هغه په قربانو باندې کېږي په جړاګانو بوخ نه کېږي افغانستان کې تاسو وکتل د مجاهدینو قرباني ورکړه خلکو به ویل د امریکې سره جنګ کول لا خودکشي کول شي نن ورشه د هغوی د قربانو په بدل کې الله امریکا د سوپر پاور مات کړو که مات کړو دی حیران دی د ایمان څه شی دی چې مسلمان دې خبرې ته مسؤلوي دی پاگل شو لیونین شو چغې به وهلې اسپتال کې به نو ډاکټر تپوس کړو تا ته ټینشن څه دی تکلیف څه دی چې دا یو خبره کې وټ از دی ایمان څه شي اسلام څه شي درته نه وه پته ایمان د هغه حرارت نامه ده مشرکین مکه د بلال په سینه کې د حق ناره خاموش کول غوښتل لیکن هغه د ایمان حرارت چې د ظلم
تشدد باوجود ایمان عدد احد احد نارے بہر را مستلا ایمان دعال حرارت ناملا سمیہ بدن دو ٹکڑے شو ایمان حرارت ختم نشولو خبیب دار قبلی ایمان حرارت نختمی گئے امام اعظم ابو حنیفہ جنازہ جیل میں چتر شوالا ایمان حرارت ختم نشولو انگریزان و شیخ الہین محمود حسن ہمارے جیل کے بگرم انگار سملہ ونے دے اورو انگارم ختم شولو ایمان حرارت ختم نشولو شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی خبر کفن در روم دیوبند نارسنے دے انگریز جج کا حضیری دا مولانا محمد علی جوہر ورطوئی اے حضرت فتوہ بدل دیجئے اور جواب ور گئے خدا کے فتوہ بدل جائے گا خدا کی قسم ایمان بدل جائے گا امام دعال حضرت نامہ امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری توخو کمرانا لو پیغیر لکھے بڑا کمزور جسم مواربان دے سملولے دے بدن کار پیغیر دو یوس پہیور میں تبوس کے احمد علی بتا کیا حال ہے اور جواب ور گئے خدا کی قسم ابھی تک جسم تو ٹھنڈا ہو چکا ہے مگر ایمان کی حرارت اور بھی زیادہ ہو چکا ہے ایمان حرارت جو دے دے کر انشاءاللہ محترم دینی مدرسہ زما استاد ایمان حرارت جو اندے ساتھی زما استاد تہذیب حفاظت کے من بڑی مدرسے جرت کو دا بابا ساتھ انشاءاللہ مندہ مغرب تا حیران دے دا مدرسہ یہ چاہتے سو گورکی پیسی سو گورکی لیکن تر بابا آدھی تھی ایک کمکلو دمومہ بھی دیتے سوک نوڑ کئی اور قاسم ناظری مناظر تعلق دیوبند بنیاد کے خودلو اگر وقت کی لس اصول وزے کھڑے ہوئے اگر لس اصول کی یو اصل داو بالپدیر مدرسول کی ومونگ سرکار تاون نہ قبلو دابر عوام و بچاندو بتاون بادی آبادی وی اور تروز آبادی دی و آبادی مکبی انشاءاللہ اس وقت دیو پر یہ سوچ کی دی ٹینشن آرستی چلی علماء سر تخصص کی طالب ہو آتے پیسے کے وقت جڑی مدرسے کی علاقے تننے اسی چوز سے برادر کتنے مدرسی تب اکثر لو رات لو ویلا کا ورز رہا گئے مولانا سے پسی پیڑ رہا اشتر مدرسی چاندہ اور تلی سی چوز سے جو 100 روپے چاندہ رہا کر مدرسی چاندہ اور تر 100 روپے اور تر اور کاغذ ڈر کو دیو کاغذ اسی چوز ہے ان کو بلے جل کی کرتے بے اور تبی ویلی سی چوز ہے کب بیا سوک مدرسی ترہ میں چاندہ سوک در کے زبورتن چیز سی چوز ہے اور 1000 روپے رہا سے ہمارا 1000 روپے واقع ہوگا کاغذ واپس رہے تو اس میں تو مصیبت چھوڑے گا یہ تازو کہ در اختر روز کی در قربانوں سرمنی بھی مدرسول کو پاس ہوئی اکثر یہ ناظر چیدیو بندولی نشو قیمت اور ختم کو 10 روپے پرتیچانا رستے کو دینار روپسوں کی پرتی ہوئی لگے کو ناظر لگا مدرسول تا سرمنی مرانا گلے مدرسی بندش ہوئی قسم دے رہا مدرسے بدیل نبت دی گی دابر قیمت سبا پوری آبادی دی واللہ متم نوری ولو کرے حل کافرون پھونکوں سے چراغ بجایا نہ چلی گا انشاءاللہ ہم مدرسہ ہم دے قیمت سبا پوری وی نغشم دے اوپر گلے ہم دے قیمت سبا پوری وی نگر قال اللہ قال رسول بل سنون ہم دے قیمت سبا پوری آبادی انشاءاللہ ذکر بوڑی بچی لکھبل مخونہ وہ کی توڑ کے ابراہیم علیہ السلام بور کیوں ذکر بوڑی بوڑی کل تو اندازه که به نور تیزوم چی ابراهیم علیه السلام بسوزد ابراهیم علیه السلام نسوزد وکر بوڑ اخبر مقتول امر غیوه لما خوبی که به اوبرا وڑی بدا اور بیره چولی چاو تو اندازه که به نور مرکوم ابراهیم علیه السلام سیزی اگر تو اور خودی نمری داورتی مات اپتر جور کدی باندی نمری حضر ابراهیم علیه السلام کو مرکرو که اخبر نامه شاملو مدرسہ من قیمت سبا پوری انشاءاللہ ہم قدم تخملے حصہ شامل ہو ترتب پیسے ورگو ترتب مخبل بچی لالی ہو ترتب سر سنگ پسند در علماء سر ودرے گو اب ثابت ہو چھ منگا وقت ابراہیم مل گرے ہو منگا وقت نمرود مل گرے ہو منگا وقت موسیٰ مل گرے ہو منگا وقت فرعون مل گرے ہو منگا وقت عدل ترویشان ہو عدل اللہ والا مل گرے ہو منگا وقت عدل تابوت مل گرے ہو انشاءاللہ انشاءاللہ انجی دنیا پزید مدرسہ ختم موتا وغیرت کو دا مدرسہ آباد ساتھ انشاءاللہ دیوزین محترمو سمرہ زمیدار رونا زمانہ استی سمرہ دیاری مار رونا زمانہ استی تنخادار بھی ملازمین بھی تاجران بھی تو معلوم کہ اللہ رضا سر شریک کے مدرسے شریک کی جائے دیاری مار رونا سر چیزی آزم کوا زمان سر زمان پر دیارے کی بسنا اللہ شریک
زر روپۍ ګاډي دې واخیسته راشه بېګا ته 200-300 خپل مولانا صاحب ته ورکړه دا د الله حصه تا ته مې راورسوله تنخوادار وروره 100 زره چې واخلې 3000-4000 راوړه دا مولانا صاحب قاري صاحب ته جب کې کېږه دا د الله حصه و ما تا ته راورسوله تنخوا کې مه حسابوه دا د الله حصه و ما تا ته راورسوله ای تاجر وروره 10 لکه چې ستا سلنه منافع وي دا 3-3.5 लाख راواخلې مدرسې ته راوړه زکات نه یادوم درته ستا حلال مال یادوم کوم چې خپلو بچو ته جایداد جوړوې ورته پرې څخه راوړې دا پیسې راواخله ورته وایي دا د الله حصه و ما تا ته راورسول مدرسه کې سره کوو به انشاءالله یارېږئ مه ګوره خبره د فایدې ده د نقصان نه ښه انشاءالله تاسو شروع کوئ که ستاسو په دې 100 زره روپو کې الله د 2 لکو طاقت وانهچوي راشه زه دې جوړمدار ځان کوو به انشاءالله سم جواب راکړئ انشاءالله سره وعده ده زه لاسونه اوچت کې وعده ده انشاءالله لاس اوچت کې وعده ده انشاءالله دواړه لاسونه اوچت کې اواز غواړم وعده ده انشاءالله وعده ده زه به راځم بل کال نو بیا له عباس مولوي صاحب نه تپوس کوم چې خلک په وعدې پابند وو قایم پاتې شوي دي ټیک ده او دویم محترم اخري خبره کوم دیوبندیان حنفیت باندې به کلک ودرېږو عمل پرېږدو خو دې په ګمراهیانې د دین جامه کې دنیا جامه کې خپل دلایلو باندې مطمئن اوسېږئ قسم دی زه خو ده هم ویم مې هم د تر اوسه پورې هغه بچې نه دي راوړي چې د علمای دیوبند د بچو سره د دلایلو میدان کې خبره وکړي مې هم د تر اوسه پورې هغه بچې نه دي راوړي چې د دلایلو په میدان کې د علمای دیوبند عقیده غلطه ثابته کړي د دلایلو په میدان کې د حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مذهب غلط ثابت کړي قسم دی تر اوسه نه دي راوړي او د قیامت د سبا پورې به رام نه وړي انشاءالله تاسو شاته ملګرو ته کلک ودرېږو انشاءالله الله دې موږ ته توفیق راکړي